بالکل جی الحمدللہ دلتا دا ټولی دنیا نه بد زدا تو ما چې دې کې امریکا فرانس جرمنی کینیډیا داسې ملک اوس پور نه راغلی چې داغې نو وسوک نه راغلی یا کی دومره ډرای فروټ دی ام چې پینځه ګنټه په خبر وکړو نو دا نه ختمیږي یا دومره پروډکټ ما سره نوري سینکړو تعداد باندې ما سره نایاب نایاب سیزونی چې پاګې کې اوس یو لاچی راغلی چې داغې د پاسه سونه لګیدلې دا داسې سیس باندې دم چې خپل پیسې با غټم او د بل د سیات خیال بنه ساتم کتاب پی ایچ ڈی کړه کسه داسې وجوهات زما 25 سال شول نو 25 سال کې زسو وایم چې ما سره په کار دي چې دار ملک ډیگری وې دا به دې ما خبره کټ کوم د شپې بم لګي جی چې اونو وایم خلک نه پويږي چې یاره داسې سیس نه دی او دا چاکلیټ ځکه والا اخروټ دی اخروټ تاسو خوړلې یا ما اخروټ کنه کم چې دا کاغذی وي خو چا بیا نو علم تاسو ته پاکستان کې اول ځل ما خوړلې دا سومف دی دې د پاسې چاندی لګولې دا وخره مشکل نه دی نه ته خپلې توا چا وکنه او اوس بده توخم څنګه دی ځکه څنګه دا ځکه ماشاءالله درګه زمال یخ کړو جوړ او ډیره خلا ډیره خلا ټیک ټاک میک ټاک هم کوي خو ور سره د دین طرف تم چې کم د خیر کارونه دي د دې کې عیسا اخلي انا یاب گیفتونه دي دا ډیر زبردستی په دې کې خربوزه شته چکندر شته نشپاته شته ټماټر شته سیب شته چیری شته چابیا نو باندې ماتیږي غوزان شته خوبانه شته پاینیپل شته دا چاکلیټ ځکه والا اخروټ دي شمتالان دي ام دي کیوی الوچی املوکو زبدته یو کاو خیمه چې اغا زيتون وات کاو دا چې کولیسټرول زیات استعمالوي چې د چا بر پريشر وي استعمالوي او چې د چا شوګر وي دیم استعمالوي کاو خاصم سکي کنم خو د زيتون والا کاو سکي چې تاسو ته غو فایده ډېر وکي ټیک شواجی ډېر خصیز دی رنگ به ډېر خسته نه وي خو بالکل زبدا و ان کټوله دنیا نه هني مت دنیا په پیجنې ددا دا به بو جوړي او نارمل کس دی یو چمچ خوري چا وینه کم یم خوري دی زنانه دی خوري ناری نه دی خوري ډیر خصیز دی دې سره سره می فوډ ډیپارټمنټ نه رجسٹر کړي ګور چې زما سو وس وی ان شاء الله چې زبا هر هغه سیس تاسو ته خیمه چې هغه ډیر خوي او چې دی سیس فیدی وی اب د سره شیر کوما دا سیس بنم چې خپل پیسې با غټم او د بل د سیات خیال بن ساتم کتاب پی ایچ ڈی کړه کس دا سی وجوهات زما 25 سال شول نو 25 سال کې زسو وایم چې ما سره په کار دی چې دار ملک ډیگری وې دا به دې ما خبره کټ کوم د شپې بم لګي جی چې اونو ما خلک نه پويږي چې یاره دا سدي سن دی او دا یو تفصیل سره زکه د تزمه چې هغه تاسو دغه په ډیټیل باندې پوي شي دا چې ډاکټر هم تاسو پوي جی نه دی پوي دا جی چاکلیټ ځکه والا اخروټ دی اخروټ تاسو خوړلې یا ما اخروټ کنه کم چې دا کاغذی وي خو چا بیا نو علم تاسو پاکستان کې اول ځل ما خوړلې او دا چاکلیټ ځکه والا اخروټ دی دا ډیر نه سیز راغلی دی دې سره سره را سره دا نایاب گیفتونه دي دا ډیر زبردستی په دې کې خربوزه شته چکندر شته نشپاته شته ټماټر شته سیب شته چیری شته چا بیا نو باندې ماتیږي غوزان شته خوبانه شته پاینیپل شته دا چاکلیټ ځکه والا اخروټ دي شمتالان دي ام دي کیوی الوچی املوکو د دې چې دې 16000 دې په دې کې 4500 روپو پرشتا قسمونه شتا ها شاتو باندې به خبرو کوم ډېر نه شات خو ډېر زوري بیا ډېر خصیز دې بغیر به یخنی يم خوري نه چل سیزونه دې د فائدې وی دا غشت دې چې په دې کې زعفران دی اوریجنل زعفران دا سعودي او دوبي د عرب خلک دا ډېر زیات خوري ځکه چې زعفرانو ډېر فائده ده او شات خو ستپته چې شات خپل سومره فائدې دي نو دا موږ سره د ډیر به زعفران والا کم چې بیري والا شید دي اغه مر سره ډیر بهترین شتا دا ښه د دې ریټ 6000 روپۍ یو کیلو دی بغیر بوتل نه کیلو نیم کیلو پیکینګ کې ملاويږي زب تاسو ته یو کاو خما کاوا زيتون والا زب د ته یو کاو خما چې اغا زيتون والا کاوا دا چې کولیسټرول زیات استعمالوي چې د چا بر پريشر وي استعمالوي او چې د چا شوګر وي دیم استعمالوي کاوا خاصم سکي کنم خو د زيتون والا کاوا سکي چې تاسو ته غو فایده ډېر وکي ټیک شواجی ډېر خصیز دی رنگ به ډېر خسته نه وي خو 10-12 منټ پورې به ګرم او بو کې خه خسته پخه کوي داغه نفس به اوس کوي د دې ډېر زیاتې فائدې دي نور شاپ کې دومره ډرای فروټ دی چې پینځه ګنټه په خبرو کوم
نو دا نه ختمیږي یا دومره پروډکټ ما سره نوري سینکړو تعداد باندې ما سره نایاب نایاب سیزونې چې پاغي کې اوس یو لاچی راغلی چې داغه د پاسه سونه لګیدلې دا او دا یو سون فراغلی چې هغه د پاسه چاندی لګیدلې ماته دواړه خویا دا بده توخه مو داغه نه بعد تاسو ټول پاکستان کې موږ ډیلیوري غوښته شي فری اون ډیلیوري کو پریکو واتس اپ میسج با کوي کال بنه کوي او دین پس زما سوشل میډیا فالو کوي تاسو ته به نوی نوی سیزونه ټیم ټیم سره ز شیر کوم او تاسو زموږ ویډیو غانو کته شي خدا سومف دې دې د پاسه چاندی لګولې دا اخره مشکل نه دا نه ته خپل ته واچا وکنه او اوس به د توخم څنګه دي ځکه څنګه دا لیکن ماشاءالله دره کې زمال یخ کړو جو او ډیره خاله ډیره خاله او دین پس بده توخه مجی د یو قسم تا لاچی چې دی د پاسه سونه لګیدلې سونه ورک شوه هغه چاندی والا او دا سونه والا نو دا لرجری اټمی دی دا ممرو وړي دی ته کم دینه را پیدا وې دا را دوه بس دا سکار دی دا د الله پاک مهرباني دا د خدای پاک نعمتونه دی دا په هر یو ملک کې تاسو لاړ شئ زمون پاکستان کې یو رقم خوراک دی تاسو بیا ترکی ته لاړ شئ بل رقم خوراکونه دي بیا چې ورپسې نور ملکونو ته واوړې نو نور رقم خوراکونه دي بس لکه تاسو ته ما ویلې زما د خپل بزنس سره یو شوق دی وخت مې ډېر شوی دی زه کوشش کوم هر یو سیز داسې نوې را پیدا کوم په دې خوراکي سیزونو کې چې هغه ډېر فائدې مند وي او خلکو ته هم ډېر نایاب وي جی ډېر خال نېشنل انټرنېشنل سطح باندې تاسو لا ټوریزم راځي دلته هغه تاسو سره څومره مینه محبت کې کم سیزونه تاسو هغه ډېر وړي بالکل جی الحمدللہ دلته د ټولي دنیا نه بد زده تو ما چې د کې امریکا فرانس جرمنی کینیډیا داسې ملک اوس پور نه راغلی چې داغې نو وسوک نه راغلی یا دلته زمونږ شوب تر عزیز زمونږ دا نشل کم چې زمونږ د علاقو ډرای فروټ دی دا ډیر زیات خو خي غزان ډیر خو وړي چنغوزي د دې زین ډیر وړي چنغوزي نور ملکونو کې نشتا ډیر زیات ګران دی زمونږ د پېښور کاوی ډیر خو خي زعفران ډیر خو خي تاسو ته مو ویل چې خاص سیز چې دی سلجی دو سلجی چې دی دا پاغي ملکونو کې نشتا نو دا د انډین ډیر زیات استعمال ای او ورسره اوس د نور انګریزان هم په پوښي وی دي ندیم ډیر کافی چې دی ډیر زیات استعمال ای ډیر خلک رانه خرڅ ته مړي د نورو ملکونو کې چې چا سټورونه وي کاروبارونه وي دا د توم دې سره سره لکه دا یو سیس ک تاسو پکار وي دا کم خبرې چې ما وکړې کم سیزونه دا زما خپل پروډکټ دی که چاته پکار وي نو دا د دکاندارانو تم ورکوي شو کور استعمال لپاره هم سړی غشتې شي ډیره مننه کتون کو دا ګلولي نایاب ډرای فروټ پېښور کارخانو مارکیټ بیل شاپینګ پلازا دل تر اتلای شي وزټ وکړي د دم مینا د اخلاص د خلوص تاسو یزل چکه بار بار برځي بالکل زبدا و ټوله دنیا نه هني مې دنیا په پیژني د نایاب نایاب سیزونه د هر ملک سیز دل د سرا موجود دی اویلیبل دی دغه سیزونه د تاسو له درګي چې کوم خپل خوري خپل فائدہ مند دي د دې فائدې هم تاسو ته وخیلې د دې طریقہ کار هم تاسو ته وخیلو نو راشي یو ځل ویزر ټوکه ان شاء الله بار بار برځي سم میسج څه پیغام کتون کو ته او دن کو ته بچ چرته علام خوشاله او آباد لره پیغام دا دی جی بس د مونږ او دس ډیره پابندی کوي ټیک شو جی ټیک ټاک میک ټاک هم کوي خو ور سره د دین طرف تم چې کم د خیر کارونه دي د دې کې عیسی اخلي ډیر مننه ان شاء الله انده سه روان پروگرام کې نایاب نایاب سیزونه مونږ تاسو ته خیو ګلولي بای سره به مونږه ملاقات کوو تاسو د پارا تاسو د فائدې د پارا تاسو د صحت د پارا چې کم سیز بهتري هغه مونږ تاسو ته شو کوو تاسو له بای ان شاء الله نوی نوی ګلولي بای راوړي د هر ځنې په پرمایش وی بغیر پرمایش ته صورت لای شي او ویزټ کوی شي د کانټیکټ نمبر چې کمی په دا باندې واتس اپ کانټیکټ وکي ان شاء الله تاسو ته هر ځای کې آل پاکستان فری هوم ډیلیوري تاسو لا درځي او دا وتا ستا ته تر لاس کیږي ډیر مننه خوشاله سي آباد سي چې هر ځای کې موږ خپل دعاګانو کیا ساتي مال زما کیمرامن حکمت جان لره کې اجازه دلو یالا پمن